السلام علیکم ملګرو، یو ځلې بیا زما کلی کوټ کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو. نن دی وینسډے دی، بود ریز 23 فروری 2022، دا تاریخ ته ټیم تقریبا 12 بجې ټیم دی. مو یې په دې موقع په بختی کلي کې موجود یو، د سکول جاب ټیم دی، واپسی کوو کلی طرف ته سو. او دا لو کلی دلته کې دی، بختی کلی چې مقبره کوم چې وفات شوي خلک دي، دلته قبرونه دي. الله پاک دې ټول وبښي، څومره چې په دې ځای کې دفن دي، قبرونه دي. ښه زبردست باران لګیا دی، دویم ریز دا کول اینڈ کول رینی ویدر. د الله پاک رحمتونه د باران په شکل کې وریږي. دغه دی ګونګی مول مخامخ ګوره جي، د باران نه پناه اخستي او د چجی لاندې ولاړ دي. دا مقبره دا پلازه کې شهیدم دی. په لیاره لیاره دې نه مخکې یو ویډیو کلپ مو درسره شیر کړی دی. اوس په نن ورځ کې دا دویم کلپ تاسو سره شیر کوو. او بس باران انجوی کوي. مخامخ دا غار او دا دی پلا دا کورونه سپیشه دی دی بخته کلی دی. سمره مسافر رونه خواهیم دی موی پا دی نیکورک مانی مو سره لکه سبسکرایبر دی یا فالوور دی یا فرینڈ دی اطولو تا پا جامع بانده دیدر دا سلامونه. و بس اخپل کلی وطن بوره جی دا مخامخ دی غران اپلا دی کولی غار گنده اود. و دا دی یکون مین روڈ ده دی خوار ساید نا دان دی پولم مرتا جوڑ ده. مخامخ دی بالو علاقه ویلیج کوټلی خورد او یغې نه اپ له مخامخ دا سیده تاسو کتل شي دا غار دا دی پکی غار دی. مو یو ویلیج صالح خانه دی پلور سره مو یو بیا کوټلی کلان دی دې نه دغه نظاره ګوره جی دلون دی دغه خواړه بس باران ټول طرف ته لګیا دی. الله پاک رحمتونه دی وریږي. بس الله دې خیر باران ووري. کدی کې فوتګیم شوی دا فوتګی چې کومه دی مویا دی مرحومه امیر ګل کا محله ټټار خل کوټ لیکلانې هغې زوجه صاحبه په حق رسیدلی. الله پاک دې مرحومه وبښکي. یغې 2 بجې د جنازې ټیم دی. مرحومه چې کومه وه والده محترمه د مرحوم فضل ریاض بای، الله دې هم وبښکي. محمد سامیر یغې ادې وه. دا سیډ نیوز هم درسره شیر کړو په دې ویډیو کې. د هغې اوس 2 بجې باندې به جنازه وي. انشاءالله کوشش کوو، باران هم لګیا دی، جنازې کې به هم شرکت کوو او تاسو ته به کلیپ اخلو. نو بس وکم چې ویډیو ګورې. مرحومې دپاره د مغفرت دپاره دعاګانې کوې. الله پاک دې هغې فیملۍ خلکو ته زړه صبر ورکړي. و دې کلیپ نه مخکې مو یو بل کلیپ تاسو سره ویډیو شیر کړي وه په یوټیوب چینل باندې. کیدای شي ډېرو خلکو کتلي وي، ډېرو که نه وي کتلي هم وګورې. مو یا د محله ټټار خل د کوټلی کلان د اکرام حسین صنف حکم سید خان محله ټټار خل کوټلی کلان هغې لکه د واده پروګرام نن ریز نه باقاعده لکه سټارټ شو. نن یې ګولونه وو په کلي کې او بل ریز ته په 26 په 26 فروری 2022 مانې د خیر سره غالباً چې د هفتې ریز روسي امی په دې پیرپای سره دی پلنیږدې پابېو نه مخکې نو شارپ له جیسی مرجان ویډینګ هال پای کی پروګرام هم دی. پای کی بس حکم سید کا خپل وخت په ویډیو کې بیان کړو او دی وده خبرې کړو په ویډیو کې. نو ا کلیپ هم ګورې او دوس دویم کلیپ دینه بعد به انشاءالله کوشش کوو جنازې ولا کلیپ
ابي نن ریس سره لکه دریام پلی چینو بس ټیم په ټیم سره لیټ اس اپډیټ دی کدی یو ولې سره شی بادي دا تاسو ته به پیښ کوم دی ون ان اونلی زما کله کوټی ګرام فیس بک پیج او په یوټیوب چینل باندې بس ویډیو ګوره یوټیوب کې مو یو افیشلی کوم لکه چینل دی ام سبسکرایب کی نو دې غره سایډ اوس ګوره ستا نظری ستا ورینا دینی دلتا که دا کامار غونه که دا یا غور کو شستر زی یا غور کو دلتا که اوسا باده کار لگیا ده اوس مشتا پاتا نشتا چی دای چا ده خلقای دی زینا بخته کری تا با ام دورف پا دی لان دی زول رود بانی بکی دو خوارد ساید ندلتا لان دی رود را خطلیو اوس چونکه پول جور ده ده کری خال بوده پارا آبم تا سوبینه اوس ټول ټریفیک ام دورفت په دې نوی روډ باندې دی خو د لاندې کوم دې سایډ نه دا روډ راختلی او ټول ختم شو دی دغه مخامخ خواړ نه به لکه ګوډي راختو دې سایډ ته کلي طرف ته مخامخ چراټ شه خو ستا کلاوډي ویدر دی باران لګېدی دی اس پاس نیجلو چې کوم کلی دی ویلیج بختی یغې عوامو ته یغې خلکو ته ډېر سهولات شو بلکې که دا وایم چې بویا د خټکنامې ته ویلې چې د بختی کلي خلک خپله د پله کلو ته مړي جمدي ته سي خپل تعلق نورو کلو خلکو سره خپلې رشته داري هم دي نو په دغې واجه خپله د پله خلک هم بیا دې کلي ته لکه روسي همدورفت وي شي بادو ته روسي نو دې دپاره مست ضروري دا بریج پول چې جوړ شو نو ډېر غټ سهولات شو زوړ روډ دې ځای نه هم لینک راغلی و جی دا زوړ روډ دو پول کلی طرف ته سومو وي چې زه په لیره لیره به تاسو تکلیف ولو دا لاندې د هینې دا خواړه دا خواړه عموماً دې کې اوبه چې کوم وي د غره وي یا د کلي سایډ نه چې کومه اوبه روسي په شکول برانونه بیا داسې وي هغې کې بیا خواړه وځي ډېر تیز خواړه وځي په دې سیزن کې لکه دا برانونه دومره تیز نه وي نو بیا اوبه په کې دومره نه وځي خواړه سایډ ته سپارلشی دلته کې کرکټ پی جوړ دی دلته کې یاره کون کرکټ پی غالباً چې اوس به بیا کرکټ میلا لاږي ټورنامنټ وغیره به شروع کیږي هغه مخامخ مرحوم عالم بابا بریج پول دریو خلو سره دلته کې دې نو وړي کې غوندې کې پول دلته هم جوړ دی ویلې چې په دې باندې په دې غره سایډ نه د کولې سایډ نه خواړه راوتو نو بیا به دلته کې روکوټ جوړېدو نو دغې دپاره د وړیکې غوندې کې بریج پول جوړ کړی دی چې ګوړي لکه نن سټاپ روان وي په دې روډ باندې دا د کولې سایډ
اکثر سلایډینګ هم کیږي اوس نه د کوډی راغورځیږي روټ ته دوم لږ داسې دی چې ډینجر زون غوندې کې خطرناکه علاقه ده دلته کې ډېر احتیاط سره لکه مو یسو په دې وجه چې دینې دې ځای نه بیا پوس نه سلایډینګ وشي د کوډی بار لاندې روټ ته راشي او د تو سپینې دغه د ټرک هم پکې لرو دا غټ غټ کوډی ګورې د پوس نه دا سلایډینګ شوی دی موسمونه وي کله کله پکې باران وي ډېره مزه کوي ماشاءالله جی الحمدلله مویا د ټوله علاقه که مویا لکه ویلیج بختی کې ویلیج کوټلی خورد کې ویلیج شاکوټ پاین شاکوټ بالا ویلیج کوټلی کلان اینډ سالی خانه دو دې نه مخکې ویډیوز کې مویا دا ویلي دي چې د الله پاک د طرف نه دوی موږ دې علاقې ته ای خویس لیاو سره یوه تحفه ده یو ګفت دی ویلیج غرونه دي پکې شیشی سندره دی پکی و شش زیونه دی چکر زیونه پکیشتا لکه دسی لانده دی پول نجی لار شی ناوی سید سمر خوستا زیده یا غینا مخی چی بیا موری سید تلار شی آیا خوستا زیده نو تیم پاسه پکی شکی جی دسی موج نا پاس بیا چرات دی نو بس خواهیس لیا سر الحمدلله جی مویا کلی وطن دو علاقه دو خطر ماشاءالله ډیر زبردست بس الله دې تل آباد ساتي خوشحاله دی الله پاک ساتي دې ځای خالګه دلته کې سلایډینګ شوی اوس موږ د عینې مرحوم عالم بابا بریج پول ځای ته راورسېدو هغې سره چې کوم دی نو یو ویلیج کوټلی خورد بریج کنیکټ دی لکه د عینې دا مخامخ ویلیج کوټلی خورد سپیشلي ټولو کتونکو ته دوا سلامونه دومره تابل نه سپکې شیلې او دلته ګینې نه پېټرول پمپ باندې کې وړي کې باندې کې ډېر سهولت شو ډېره فایده ده موږ د عوامو ته خلکو ته ویلې چې پېټرول ضرورت وي نو لاندې دلته کې راشه بس تیل پکې اچوي پېټرول صرف د 2 روپۍ ډیفرنس یې پکې ساتلې ده لکه 1 روپۍ ګټه لکه خو مخو دې دلته کې دوه ځای چې جوړ کړی دی دیم کړیا ویرګي بله خبره دا ده چې ته چې پسې دغمره شار پابیو ته نیر ته پېټرولو پسې سي نو هغې نه د یو روپۍ لیټر چې دی ګران خرڅوي نو دا سهولت دی که نه هغه براغه چې ته مثال کیمپ ته سي یا پابیو ته سي یا شار ته پسې سي مثال هر بنې دم کورونه هم وي نو هغې نه دا لنډ صحیح دی پوس کلي نه راکوشه درې خولو طرف ته دی مرحوم عالم بابا بریج پول سره دا پمپ جوړ دی یو شاکوټ یې مویا مقبرې په سار هم جوړ دی ویا غیر ریټ لکه دوی درې روپۍ سیوا دی پر لیټر وای دی تقریبا یو روپۍ ډیفرنسیشن نو دا ډېر سهولت شو بهرحال توتانو ځای ته راورسېدو دغه دی خواړ کې دې ځای کې میله لګي د وړیکي اختر او د ستر اختر ورسره چې کوم دی نږدو دغه سکول دی ګورنمنټ ګرلز های سکول کوټلی کلان پوره سکول دی دی کې آس پاس دی نږدو کنو والا ټولې لکه اوښکې روسي سبا کتې دغه مخامخ سکول دی بس په دې موږ دغه دی مویا خپل کوټلي کلان روډ باندې چړی باندې خېږي اوس روان یو تاسو ته پکې کلیپ اخلي را
مدرسة ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کوٹ دیگلان دی کہ دے پلستر کور لگیا دے لگا دے بار سائیڈ نم پلستر وش من چ کوم ٹوائلٹ ہی لیٹ جڑا وغیرہ عام پلستر وش انشاءاللہ دی کہ بوس میہ مزید کوم چ کموڈ سسٹم دے فلش سسٹم دے اب پتہ لگوں گے خیر اسرا ټول چې څومره بیماران دي یا ټول ته چې کوم د روغ صحت دپاره دواګانې کوي الله حافظ والله پامون.